ظلمان بھائی جیتن روت ظالمان را بخیرونو جوړ تکڑا بخیرونو څنګه کنگ کوات کنگ ماشاءالله ماشاء چیت روان جی میرا ټولو کې ولخو تاسو ملاقات مکولو جی مو ملاقات نه پہلا بخاطر ډیګل خپل سخوا گیم یار نایرا سړی کور کې ټیکاله اخر بیا روزی تاسو ته پته بازار نو ریټ خو خوشاله دی یو ترسکون هوټل شته نه مړه ترسکون ټیکا شنواری دی کا ترسکون شنواری ټیکا دی ډیر مناسب ریټ دی بالکل ډیر مناسب ریټ دی راځي مغازی در باندې خو صحیح صحیح ډیر مناسب ریټ کې دی صحیح جی څه کو صحیح پیدل پیدل جو جنور مو کې شو ورته را صحیح آو کنه یار ہوٹل مزیدار یار ولنګ غکونو کې ټولون خطا یار زبردست یار ډیر زیات ماشاءالله هغه مونږ خو چایو نه دی ویلی کنه مونږ ته را کوم ملمانو ته دا فری ورک ولله دی خیر وکړه نه مړه هغه تاسې مو یا ټول دنیا بدل تر خوشي فری پسې تاسې ویلی کنه ملمانو ته دا خبره نشته الله کی سره سلام هوټل کې برکت واچو ډیر مزیدار خوراک او ډیر مزیدار سیستم یار کله راځي دا تاسو خپل دا خو مونږ دا څه کوجه اوس په کور روټه نه خورو دلته بخرو ولې جی بالکل دا دې جنا زیاته خرچه په کور کې راځي په الله دې خیر وکړي خپل زم د کله کله په کیپری خورا کوي یو ځای نه مالا دا خبره دی حقیقت او دا زماره طرفه چې ژولې او ډیر مهرباني ډیر مهرباني I think I'm going to go to the hospital.